د سوشانت سېنګ راجپوت خوله تل له مسکا ډکه او له ژوند خوند اخیسته. د ښکاري ژوند پیل له تیاتر وکړ. بیا ډرامو او وروسته یې فلمونو ته مخه کړه او ډېر ژر یې شهرت پیدا کړ. پولیس وايي سوشانت سېنګ څو ورځې وړاندې په خپل کور کې ځان زندۍ کړی و او مړ شوی. خو کله چې دا خبر په پټنا کې د هغه د کورنیو غړو ته ورسید نو ټول یې حق پک کړل. کله چې مې ټلویزیون روښانه کړ نو زړه یې رامات کړ. هغه د بهار بچی و او ځانوژنه نشي کولی. د سوشانت د کوچنیوالي ملګري هم حیران دي چې ولې یې ځان وواژه. له کوچنیوالي مو سره پیژندل او دلته په نږدې لوبغالي کې مو سره کرکټ کاوه. مثبت فکر یې درلود نو ځکه یې د ځان وژلو خبر حیران کړم. باور مې نه کیږي چې داسې څه د پیښ شوي وي. د سوشانت له کوره پولیسو داسې کوم لیک ترلاسه کړی نه دی چې ولې یې ځان وژلی. خو نږدې ملګري یې وایي چې له څه مودې د ده رواني حالت ښه نه و او تر ډېر فشار لاندې و. आजकल जो कोरोना से जो लॉकडाउन की वजह से भी एक د کورونا له کبله ټول بند یو دلیل کېدلی شي. د ټول بند له کبله څوک بهر نه ځي نو ځکه ځان ګوښې احساسوي او د ژور خپګان یو دلیل همدا ټول بند دی. سوشانت سېنګ په ډېرو مهمو فلمونو کې رول لوبولی خو د کرکټ لوبغاړي ستوري په ژوند جوړ شوي فلم یې ډېر شهرت پیدا کړ. نور مشهور فلمونه یې کیدرنات، کایپوچی، چیچوري او داسې نور دي. د امیر خان په پیکې نومي فلم کې د یو پاکستاني زده کوونکي رول لوبولی و. په مړینه یې په فلمي او د کرکټ په نړۍ کې ډېرو خواشیني څرګنده کړه. 34 کلن سوشانت ډېر ژر له دې نړۍ سترګې پټې کړې او ناڅاپي مړینې یې ټول بالیووډ خفه کړ.